السلام علیکم زه فواد بچو په دې لاب کې به منګه NS lookup ګورو. NS lookup چې دی هغه څه شی دی، د هغې څه پیدې دي او هغه ولې ډېر زیات لازمي دی د سایبر سیکیورټي په لارم کې. په دې لیب کې دننه به موږ انشاءالله وزیز کار کوو چې تاسو به ډسکور کړئ چې یاره فوټ پرنټینګ چې کوم دي، کله چې هم څوک راشي یا څوک ایمیل را سینډ کړي تاسو ته، یا تاسو په آی پی ایډرس یا په DNS باندې تاسو هغې لوک اپ کوئ، ګورئ چې دا کوم ځای نه راغلی دی، دا موږ څنګه معلوموو، د هغې انفارمیشن به موږ څنګه راوباسو. یو انالیس ټایپ ټیکنیکس دي. بیا به د هغې سره زموږ کمپیرینګ چې دی موږ به د ډیک سره کمپیر کوو. ډیک چې دی DIG دا د اوپن سورس یو ادر کنسول دی چې هغې باندې به ګورو چې دا دواړه څومره انفارمیشن چې دی موږ ته راوباسي. اسی یاد ساتئ کله چې هم هیکر یې هغو یو شي باندې هیکینګ کوي، د هغه کوشش دا کوي دا کوم انفارمیشن چې اوس موږ به راوباسو چې دا هغه هایډ کړي. که دا هایډ کړي نه وو نو کله چې هم بیا لا انفورسمنټس والا یا بل څوک رالو هغه بیا هغو ته ډایرکټ پته لګي چې یاره دا هیکر چې دی دا څوک دی. د هغې خو بیا څه پیدا نه شو ځکه چې یو کس دومره هیکینګ کوي هغه مطلب نه پوهېږي په هیکینګ باندې، هغه مطلب ډایرکټ رانیولی وي که نه. یو کس غلا لځي خو هغه خپل کوشش به دا کوي چې د هغه مخ پټي، که د هغه مخ کولا او خلکو بار په لاره باندې ولیدو خو هغو ته پته ولګي چې دا پلانکې چې دی د بیګا دې کور ته ونوتی او غلا یې کړې ده. دغه شانتې ډیجیټل فنګر پرنټ چې کوم دي نو هغه لازمي هغه کمپیوټر باندې بیا راښکاره کېږي. ښه مین NS lookup چې دی دا خو وګورئ دلته د دې کور ټول ډیفینیشن دلته ورکړي دی. زه دا ویډیو چې زه لږ ورو سکرول ډاون کوم، ما څه دومره ټایم نشته چې زه سکینم او تاسو دا ټول ایکسپلین کوم. دا ټول هی دلته دي، دلته دا ویډیو په ځای باندې لږ وروړئ او که نه آنلاین سرچ په دې باندې وکړئ. دلته هم وګورئ چې NS lookup څه دی، دلته ما ګوګل کې سرچ کړی دی. NS lookup چې دی هغه د ډومین یا د سرور یا د هغې داسې DNS انفارمیشن دی ریکارډ دی چې هغه راوباسي. د هغې لپاره مطلب دی اکثر داسې کار وکړي چې کله دا یو قسم فیشنګ اټیک ګارډینګ دی. مطلب دا چې یو کس خلک اکثر فیشنګ ایمیل را لیږي نو هغو کله چې دا URL ایډرس چې کوم دی اوکې دا URL ایډرس چې کوم دی دلته هغو ته موږ ته پته ولګي چې موږ ته پته نه یاره دا خو راغلی دی فار ایګزامپل د microsoft.com نه، خو هغه اکثر چې هغه اټیکر چې کوم دی هیکر چې کوم دی هغو دغه مطلب دا دی چې هایډ کړی نو د هغې ته لاسه دا کله چې ډومین ته سرچ وکړئ NS lookup وګورئ تاسو د اکچوال ډومین پته ولګي، یا داسې یو فیشنګ ایمیل راغلی د هغې هم پته تاسو ولګي چې یاره دا خو د کوم ځای نه راځي. هغه ډومین تاسو بیا آنلاین سرچ کړئ او ویې ګورئ چې دا خو فار ایګزامپل راځي د هیکر د ځای نه، نو هغه تاسو بیا د هغې لپاره خپل سیف ګارډ چې کوم دی هغه وکړئ اپروپریټلی. نو NS lookup چې دی دا ډېر زیات یو لازمي غونډه کې کمنډ دی او دا کمنډ چې دی دا تاسو له خامخا دا یو بیسکس کمنډ دی چې دا تاسو له خامخا درځي. د دې نه بغیر وره یو خبره وکړم اوس موږ کې وو په کیبورډ کې د دې نه موږ وځو د دې نه بغیر دا ګوره داسې یو بیسکس دی چې تا ته پته لګي چې یاره دا ګاډی دی، دا موټر دی، دا ټرک دی، پوه شوې. که تا ته د موټر او ټرک دا پته نه لګي ته به څه تا ته بیا څه دا پته ولګي چې یاره دا د کومې کمپنۍ دی، د دې انجن رن شوی دی، د کوم انجن پکار دی، دا کوم کمپنۍ دی، کوم ټایر دی، د ټایر څه نمبر دی، هغه ټول سیسټم چې کوي که نه. نو دغه شان دا یو ډېر لازمي کمنډ دی چې تاسو ته د دې پته وي. که د دې پته نه وه نو بیا به سیسټم ګډوډ وي. اوس ګوره موږ NS lookup وکړو، موږ به سرور ګورو. اوس دا سرور زموږ سره الریډي چې دی نو دا یو سرور دی دلته زموږ سره دا اورې د دې موږ انفارمیشن به موږ راوباسو چې څومره انفارمیشن موږ د دې راوښکې شو. راښکته وګورئ موږ اوس هسې یو قسم نورمل سرچ وکړو، تاسو ته پته ولګېدل چې زموږ سره سرور ډیفالټ سرور چې کوم دی آی پی ایډرس دی، زموږ سره پورټ نمبر هم زموږ سره دغلته راغی. اوس بیس کار موږ کوو چې موږ دې سرور ته موږ سرچ وکړو، دا سرور بیا پین کړو دغلته 168.0.254
یعنی بیا غشندي یو شانتي نمبر انفارمیشن موږ دراوخل کومه یو سرور ورکو نه غشنتي راو باسي کدویم باندې موږ سرور وکړلتا نو هغه لوک سلایډلی چینجز دي تاسو لپاره ډیفالت سرور ته وګورئ دلته ګیټ وی بدلیږي خیر don't worry too much about it کله چې تاسو هغه ویب سټ راشي او تاسو ویب سټ سرچ کوئ چې google.com شو whatever زموږ په دې لیب کې بلته وایي چې mylab.com د دې انفارمیشن اوس موږ راو باسو آی پی اډرس او د دې آی پی ګور دا او آی پی اډرس دا دی خو شنو موږ ته پته ولګي دا آی پی اډرس موږ بیا تاسو دغه کولم شي دا سوتو یاره هیومن خلل تو سره ما آی پی اډرس چې تاسو دلته په virustotal.com کې دا د ګوګل یو هغه سره دلته تاسو یو ار ال چې د هغه سرچ کولای شئ آی پی اډرس هم سرچ کولای شئ یعنی او دا ټول انفارمیشن به تاسو بیا راو باسي تاسو پته ولګي چې یاره دا د کم ځای نه راځي مطلب دا malicious دی او کوم malicious نه دی انا دلته زموږ سره د malicious آی پی اډرس دی دا چاینیز دی دلته دا زړه ما دا موږ دی وایرس ټوټل کې دلته سرچ کو چې موږ ته دا کوم انفارمیشن خي اوس فور ایگزامپل دا آی پی اډرس دی اوس ګور هغه ډیر ګډ جاب کړی دی هغه بیخي کلیر راځي ها ویتنام دی ته چې موږ دلته لړ شو اکثر دا ټول انفارمیشن خي کله چې ګډ جاب کوي به شانته دلته هم دی تاسو مایي ایگزامپل خو هغه بیخي مطلب دا دی شکلی نه غسه دا اوس ګوره ټول جدا جدا وایرس کې سکینر دي کمپنیان دي هغه باندې دا آی پی اډرس کوم دی دا کلیر ده عجیبه خبره دی دا ګوره لاست بیر ایونت شو ارجنټینا راځي لاست په ګور بیا د قلا شو جدا شي نور دا ګوره یو ټیکنیک دی ټیکنیک د بس ځان په ولوري کلین نه واو سو دا ویب سټ چې ما کوم دا کو project honeypot.org not a good thing ما دا مطلب چې دی مطلب دا خبره قاعده دغه قاعده آی پی اډرس یو بکی خو یاره ما satisfy نه کوم دی دلته انفارمیشن کړي خو یا کې دی چې دا nslookup چې دا virus total چې دا صحیح نه چلیږي خو anyway زمونږ مین مقصد دغه نه و زمونږ مین مقصد دا چې nslookup موږ څنګه کوو موږ به آی پی اډرس راو بس آی پی اډرس بیا موږ څنګه سل کولای شو موږ دا راوړی شو او دلته خبره قاعده په دې virus total کې آیا په نور لږ کې ایون تاسو یو ار ال هم دلته کولای شئ کوشش کوئ چې ګوره خپل پرسنل انفارمیشن اپلوډ کوئ نو ورخه دا خبره قاعده به دي کې تاسو بیا خو دا اټیکس ته کم ځای راځي ډیټا چې دا کم ځای جنریټ کیږي نو دا ډیره زیات اهمیت لغه لپاره ده دي سو ته یاره دي ریسرچ لپاره چې تاسو ریسرچ کوئ تاسو زو دلته یو بل کمنټس خیم نو زموږ سره ګوره دلته دا دي جدا جدا ګوره دا دنیا شي نور هم راځي پوه شوې خو دلته زموږ سره ګوره DNS is multiple record type پوښوي below is common types ګوره دا جدا جدا کمنټس دي چې تاسو دا سرچ کولای شئ دلته په دې nslookup کې او نو انفارمیشن چې کوم دي تاسو راوته شي خو خیر موږ به دومره نه زموږ به اسکارو کوم ډایرکټ وستي لیب ته جمپو بولو کو ټایپ بیا چې کله تاسو سنمونه کمنټ و ما تاسو خو کولای شئ او کنه زه به اسکارو کوم چې mylab.com و چې څومره هم کامنټس ورکوي دا هغې په باره کې به تاسو ته انفارمیشن نور هم راځي ګوره د هغه تاسو درکو چې لیب دا دی نیم سرور نیم چې کوم دی نیم سرور هغه دا دی زموږ سره د ګوره دا ډېر زیات لازمي کله چې هم ستاسو دا انفارمیشن لیک کېدو آوټساید نو ګوره په دې باندې ډیډاس اټیک کولی شي په دې باندې نور هم داسې اټیکس دي چې هغه کېدی شي او هغه مطلب دا تاسو کوم دغه چې دی دا سیستم هغه ډیسمنټل کی نو دا غیر لپاره دا آی پی اډرس کور کول او دا بندول دا ډیر زیات یو لازمي غونډه کار دی چې دا خامخا یو ګار نو چې تاسو ته پته دی اوس موږ وګورئ چې ټایپ ا
ټایپ A چې و زموږ سره ټایپ A و هغه د host address for IPv IP address IPv version 4 چې کوم دی هغه موږ سره وباسو ښه نو دا موږ دلته ورکو بیا موږ open suse.mylab.com دا ګوره دا یو دی دلته له پاسه دا یو موږ د دې دلته د مایلاب چې دا په دې سرور باندې پروت دی نو انفارمیشن نو بس یې څه کوي ټایمینګ یې بدل دی اوکې نه موږ سره شو نو اوس به موږ هېڅ کار وکړو چې موږ به ټایپ چې دی موږ میکسیمم کو set type mx mylab.com یعنی اوس ګوره موږ ته نور انفارمیشن نه راځي چې کله موږ سرچ وکړو اوس چې کله هم تاسو nslookup کوئ په کالي لینکس باندې یا په پیرټ باندې یا په ریډ هیټ باندې هر یو لغوي سیمه تاسو ته انفارمیشن نه راځي نو هغې مطلب دا دی چې تاسو اوس دا ټول چې کوم دی د دې یو حد د هغې حد نه نور مخکې نه شي تللی د هغې لپاره بیا ټول چینج کول چې کوم دی هغه امپورټنټ دي که اوس تاسو اوس به موږ د ګوټي وایډ سرچ وکړو ګوره ښه ټایپ equal to any اوس موږ مطلب دی چې هر یو شی چې راځي چې هغه څه دی هغه regarding to mylab موږ له راکه څه نمونه انفارمیشن د دې mylab په باره کې دي ټول تاسو سره وباسي ګورئ دا ټول چې کوم دي دا بیا دغه په اټیکس او د دې په باره کې تاسو پته لګي ګوره اوس دلته لیکلی دی چې ګوره زوم ماسټر چې کوم دی هغه د دې سرور باندې پروت دی هغه ټول انفارمیشن تاسو دلته لیکلی ایکسپایر کېږي مینیمم یو شی بل شی دا ګوره دا ریکانسنس لپاره استعمالیږي کله چې هیکر او یا پین ټیسټر ethical hacker یا پین ټیسټر چې کوم دی هغه انفارمیشن او باسي نورو ټارګټ په باره کې نو هغه باقاعده د ریکانسنس سټیج چې کوم دی ریکانسنس هغه د لګیږي انفارمیشن ټول جمع کوي دا د غیر پر ډیر زیات یو لازمي سټپ دی چې دا هم تاسو کله سکپ کوو مطلب دا تاسو پته نه لګي پوه شوي تاسو به ډیټا نه نو تاسو بیا اټیک څنګه کوئ او ځان به څنګه بچ کوئ XVR دا زموږ سره چې سره جدا کمینډز دي پوه شوې اوس لرې نه بسې مطلب دا چې داسې کار وکړئ پلیز ټایم درته میلاو شي نو خپل دا کمنټ چې زه کوم ټایپ کوم دا په ګوګل کې ټایپ کړئ او د دې څه مطلب دی وټ از دس او به تاسو ټول انفارمیشن درکړي اوس ګوره موږ انفارمیشن ما نور راوښکل نو lab.com چې کوم دی هغه ریفیوز کړو انفارمیشن چې دی هغه موږ ته فیل شو رانلو موږ ته نو راځي چې اوس بل ټول موږ استعمال کوو اوس بل ټول به موږ ته راشي دلته او دې بل ټول پاسورډ څه ویارم دا هغه اوس بله وینډو ته موږ رالو بله وینډو ته اوس موږ رالو بله وینډو موږ کولاو او بلې وینډو کې دننه به اوس چې دی nslookup به موږ کوو اوس هغې ته موږ کله لاګین وکړو چې شو د کانسول چې کوم دی موږ کولاو کړو چې کله کینسل کولاو کړو دلته به اوس موږ وکړو nslookup دی موږ ته ښه باقاعده راشي اوس به موږ وایو mylab.com هلته هم ښه باقاعده دی نه زموږ هغه اډرس موږ ته راغی کوم اډرس چې موږ اوس په کالي لینکس کې کوو خو کالي لینکس په یو حد سره مطلب دا دی چې ایکزیټ به دې کوم ایکزیټ به وځم واپس راځم د نور کمنټس ورکوم هلته اوس به کار کوو موږ به کمپیر کوو دواړه د nslookup چې دی او اوس ډیګ چې کوم دی ډیګ چې کوم دی ډیګ DIG اوس nslookup خو انفارمیشن موږ ته راوښکل خو دومره نه و نو اوس یاره موږ چل وکړو اوس موږ نو انفارمیشن پکار دی د هغې لپاره چې دا ټول استعمال غواړي بل ټول کمنټ چې کوم دی هغه دی ډیګ به ورکړو او موږ د هغې کې بیا زموږ سره IP اډرس چې کوم موږ معلوم کړی دی nslookup هغه IP اډرس به موږ راوالو او موږ به دلته ټایپ کوو NS اوس چې کله دغه NS موږ ورکړو د پاسه تاسو ولیدل دا کامنټس موږ ته ښه باقاعده رالو چې ګوره یو سرور چې دی هغه پاوند شو پوه شوې د هغې نور انفارمیشن ښه باقاعده تاسو ته اوس ګورئ نو موږ ته رالو اوس زموږ سره د هغې IP اډرس یې هم دی نور ریکارډ سایز چې کوم دی MS دی کله د دې اپډیټ یو شی بل شي دا ټول بیا موږ ته پته لګي کله هم UDP پورټ استعمالوي ګورئ
undefined port چې کوم دی هغه استعمالوي زیرو فلیګ ورژنز دي نو دا اکثر کله په دې کې د کارو شي چې دا هیکر چې کوم دي د کارو کې دي اکثر دا انفارمیشن او باسي هغه ته پته ولګي چې دا کم کس چې د چې کوم دا سرور استعمالوي بای دا سرور چې به دي کې دا پلانکې سافټویر چې دا او ډیټ دی او یا د پلانکې پورټ استعمالوي نو اوس موږ په دغه پورټ باندې اٹیک کوو یا دغه سافټویر چې دا غي vulnerability کوي اوس فور ایگزامپل یو کس ته هغه انسټال کړو په خپل کمپیوټر کې اډا فوټوشاپ او اډا فوټوشاپ ورژن 1 فور ایگزامپل هغه کې vulnerability وا او هغه تاسو اپډیټ نه کوو هغه اسکارو کې دا هیکر ته پته ولګي چې تاسو اوس هغه ون دی نو هغه هیکر لار شي vulnerability سټډي کی هغه په ترو باندې بیا خبره قاعده ستا کمپیوټر چې کوم دی هغه ته اکسس وکړي او ډیټا چې کوم دا هغه انفلټریټ کی بهر ته وباسي نو دا زموږ سره nslookup او dig وو دا دوه چې تاسو کمپیر کړئ بل سره که یو کار نه کوي نو هغه بل چې بیا دی هغه یوز کول وکاري دا dig کمنټ چې کوم دی تاسو په کلی کم کولای شي پیرټس کم کولای شي او په دې اوپن سورس کم کولای شي او نور هم جدا پلیټ فارمز چې هغه ته دا اپورچونټی درکې چې دا غي په تور باندې تاسو مطلب دی چې دا کمنټ چې کوم دي دا ایگزیکیوټ کولای شي زه امید کوم چې تاسو زده کړو پر چې nslookup به موږ څنګه کوو او که nslookup پیل شي دا غي انفارمیشن نور نه راځي موږ بل کم کمنټس دا کوو او دغه شان دي دا موږ DNS فوټ پرنټینګ چې دا راو باسو الله پامان